وحده لا شريك له لا ند له ولا ضد له ولا كفو له لا نظير له ولا وزير له ولا مشير له لا معين له ولا ظهير له لا ولد له ولا والد له أزلي أبدي سرمدي لا أول له لا أول له ولا آخر له وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا ورزينا ورزي ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا وشفيعنا وشفيع ذنوبنا وأعلانا وأولانا وأجلانا وأتقانا وأرفعنا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل
الله فما له من هاد وقال قائدنا الأعظم رسول الله صلى الله عليه وسلم ما آمن بالقرآن من استحل حراما أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. حاضرین محترم، د ډېر لوی عزت او د قدر وړ علماء کرامو، طلباء نظام، دیگر رفقاء کار، نن پدی علاقہ بڑخیلا ضلع ملکن ستاسو پدی مسجد کی بمطابق 10 ربیع الثانی سن 1442 ہجری منگاو تاسو پیو عظیم نسبت اور پیو عظیم غرض دا اللہ کو توفیق راجم شویو. نسبت دا اللہ دے کتاب دے اور غرض دا اللہ دا رضا دے. زما دعا دا چی مولائی کریم زمان دا نسبتنا دا قرآن سر کرکی اور نیک نیتنا مقصدنا دی اللہ تر سر کی. دی مسجد کے زمانگا برادر عزیز فضیلت الشیخ حضرت العلامہ مولانا مراد صاحب اکرمہ اللہ تعالی و اعزہ دا عرص درازنا دخل رفقاء سرا دا اللہ دے دین اور خصوصاً دا اللہ دے کتاب کا خدمت کی مصروف عمل دی اور دا خدمتونو کڑاؤنو محنتونو ثمرات وقت پا وقت رونما کی ظاہری گی سرگندی گی. ننم دا محنتونو سخکلی برکات خیستہ نتیجے اور ثمرات ظاہر دی. زمانگا استاسو بچو دا اللہ دا قرآن دا لستو لیاقت ترلا سکڑے دی. دیر لویا عظیمہ دا خوشحال رزدہ دا مہربان اللہ دیر لویا مہربانی دا. دعوتن دا علاقی اللہ دا علماء ربانیین و پزوریہ دا خپل دین پراناگام و آباد اور منور کڑی دی. قریہ با قریہ، محلہ با محلہ دا اللہ کو توفیق اللہ والا دا اللہ دے دین و دے کتاب خدمت روان کڑے دے. یو دور اور یو زمانہ داسی ہوا چرا اللہ کتاب منن کو ددی حق نہ مانو. داوید ایمان کو قرآن خوی لیکن حق دا قرآن نہ دے تسلیم شوے. دا حقو چی بس پکور کی یو مصحف یو نسخہ پا غلاف کی نغختے او غوٹو کی غوٹا شوے پا درشل کی دوڑو تپروتی
کله واده د ناوی په سر او په غیږ کې کیږي، کله جنازې ادیرې ته د مړو د جنازې سره قرآن یوسي، کله بیماری وي نو تعویذ د دې جوړ کی، غاړې ته ځوړن کی، کله د برکتونو ضرورت راشي، بیا د دې د برکات د حصول لپاره د دې قرآن نسخه الماره کې، په غله کې، په دکان کې، په کور کې، په کوټه کې کیږي. دومره ظلم عظیم د کتاب مقدس سره داسې کېدو چې د پیو د زیاتولو د پاره د سارو د لکۍ سره د قرآن د آیتونو لیکل شوی تعویذ به ځوړندېده. دی مظلوم کتاب یو داسې دور تیر شوی دی او تیر کړی دی چې هر چا پردي خو پردي او خپل خلک ظالمانو په حق د قرآن. د دې قرآن ځای د چا سره نه و، دی در په در ګرځېده، ور په ور ګرځېده. عوام خو عوامو خواصو به قرآن نشو پرانیستلی. شاه اسماعیل شهید رحمت الله تعالی علیه باندې سل فتوی وی د کفر، دنیادارو بدعتیانو په سل فتوی لګولې، معاذ الله دې کافر دې. یو وجه د کفر دادا چې د عوامو ته قرآن خي، امیانو ته د الله کتاب بیانې. حال دا دی چې دې له خو دومره علوم پکار دي، په دې خو ډېر مولیان هم نه پوهېږي. شاه عبدالقادر محدث دهلوي رحمت الله علیه اول په بر صغیر پاک و هند کې د قرآن کریم ترجمه ولیکله په اردو زبان کې. موضع القرآن، انګریز سامراج ظالم داغي ګوتې پرې کړې چې تا دومره لوی جرم وکړ، په دې ګوتو د قرآن کریم ترجمه کا ولیکله. اوس خو به د عام مسلمانان د قرآن نه روشناس شي، بیا به زموږ خلاف شي، بیا به د عزت په لار روان شي، بیا به کفر مغلوب، اسلام اور اهل اسلام غالب شي. یو مستقل تحریک، یو مستقل پروگرام د اغیارو د طرف نه د الله د قرآن نه د قرآن د منلو د منونکو د لرې کولو د پاره چلیدلې. خو بلې غاړې ته اهل الله، اهل دل، اهل درد، اهل ایمان، اهل وفا خپل سرونه په تړي کې دي اور میدان عمل کې د قرآن کریم تبلیغ لا الله د قرآن بالا دسته لا خپل میشن وي. عوام خواص ټول راجمع کوي، نارینه زنانه ټول رابلي، ځوانان بوډاګان ټول کینی. کور د الله وي، پکې درس د الله د کتاب وي، مدرسه دینی وي، پکې قرآن وي، اجره د مسلمان، بیٹک د مسلمان، دکان د مسلمان، دفتر د مسلمان، عدالت د مسلمان، پدې کې د الله قرآن. دا میشن دی، دا کار دی، دا پروگرام دی. اور دا د هر لالچ نه پاک ماضی د رضای الهی
دپاره د هر دنیاوي مفاد د دنیاوي نفي د لالچ نه پاک د سیاسی ووٹ نوٹ د عزم نه پاک خالصتاً د الله د رضا په خاطر د الله کتاب پرانستون کې جماعت دی طرف ترا بلون کې خلق له جماعت دا د دې درویشانو دی د دې عالمانو حق پرستو د قران د نوکرانو الله او د الله د پیغمبر د عاشقانو محبانو ډاله چې دا دی یو کړه یو ځای یو مرکز داو د دې بل کار نشتا د دې بل میشن نشتا ګوره کله خلق دعوی یو کوي مقصد بل لري عزم او ارادي نوري لري خو زمانه ضرب ضرب دی مقصد او نیت او دعوه کی فرق سرګن کی روزی اول نه چې دی درویشانو کومه دعوه کړی دا هیڅ نه غواړو ووٹ نه غواړو نوٹ نه غواړو خدمت نه غواړو مرسته نه غواړو خپل دنیاوی عزت نه غواړو واه واه نه غواړو زنده‌باد زنده‌باد نه غواړو که غواړو نو خپل ستاسو اصلاح غواړو که غواړو زمونږ د الله رضا غواړو که غواړو د امت مسلمه عزت او بلایی غواړو چې هغه د الله په قرآن کې الله ډېر شد مد سره الله ډېر تاکیدات سره ډېر اهتمام سره دا خبره څرګنده بیان کړې ده زما بندګانو ستاسو خیر بھلائی عزت کامیابی ما پدی کتاب کی خود فرمائی لقد انزلنا الیکم کتابا فیہ ذکرکم افلا تعقلون علماء کرام تشریف فرما دی لقد انزلنا قد پمازی مانا د قسم ورکی لام فقد تاکید پیدا کئی گویا کی دا دیر پوخ دیر مؤکد قسم دے تاکیدی قسم دے اور دا قسم ضرورت پا دو زینو کی راضی یو دا خبری دا عظمت دا پارا قسم خوڑلی کیگی چی زما خبرا معمولی ندا وڑا ندا سطحی ندا سرسری ندا داویداری ندا زما دا خبرا سسپکا ندا زما دی قسم وی دا ډیرا عظیمه خبره دا دویم کمزه چی متکلم مخاطب لا د خپلی خبری باور ورکول غواړي اعتماد ورکول غواړي نو قسم کی زما خبره بے ریبه دا خبره بے شکه دا خبره بے شبهی دا دیگی اس قسم عیب ریب تردد شک شبہ نشتا لقد زمانی مخبل ذاتی عالی قسموی زمانی رخبل الوحیت پازیم شان لوی صفاتو قسمی اعتمادو کئیو بندگانو باورو کے قسمیو کلویا خبر دا بے ریبا خبر دا لقد انزلنا الیکم کتابا
فيه ذكركم बेशक मां नाजिल करे देता सु ताज़ीम शान किताब लुई मुकाम लुई दरजी लुई आजमत लुई मनक़बत लुई बरकत लुई शान लुई हैसियत वाला किताब मेरा ले गले दे हाजी बदी किताब किस्ता सु खैरुन दी फीही ज़िक्रुकुम पदी किस्ता सु द पारा द अल्लाह द याद जरिया दा जिक्र पदी किस्ता सु द पारा द खैर सबक दे ज़िक्रुकुम पदी किस्ता सु इज्जत औस्ता सु शराफत दे फीही ज़िक्रुकुम अल्लामा तरतबी फीही शरफुकुम पदी किस्ता सु शराफत दे पदी किस्ता सु इज्जत दे पदी किस्ता सु भलाई और खैर दे पदी किस्ता सु सआदत और कामयाबी और गटा और नफादा फीही ज़िक्रुकुम तरवानी जिंदगी दे दुनिया उम्दी इज्जत पतलाश की पमंडु तड़ो तेरे स्तादा ख्याल दे चीज़त बाला मिलावी की चिकल जमान लुया बंगलवी लुई गाड़ेवी दीर जयदादवी वसी कारोबारवी लुया उदवी लुई मनसबवी लुई वजारतवी स्तादा ख्याल दे स्ता इज्जत पदी की दे चिस्ता शोहरत द दुनिया वालों पर नजर की नाना स्तादा ख्याल स्तादा सोच अल्लाह दे किताब न मनाफी दे स्तादा खबरा बिल्कुल भी ज्यादा बिल्कुल भी ज्यादा तो चिप बची की इज्जत दे पकटी की इज्जत दे पपटी की इज्जत दे अल्लाह फरमाई ना इज्जत हो जमा प किताब की दे इज्जत स्ता हो जमा प कानून की दे शराफत स्ता जमा द अहकाम प पाबंदे की दे सादत स्ता जमा द अमर नहीं पे इंतिसाल की दे राज़े की इज्जत वाले खजानी दी इज्जत मन कान युरीदुल इज्जता फलिल्लाहिल इज्जतु जमीआ सूक बई सूक चिपता सुकी इज्जत वाड़ी उगे तगे दे इज्जतुनवी जाला शराफतुना वाड़ी राशे खजानी दी इज्जत जमाद अल्लाह पदस्ते कुदरत की दी कुलिल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क तु'तिल मुल्का मन तशाउ व तंज़िउल मुल्का मिम्मन तशाउ وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير اے محبوب قل ستادا خلق ما خپلی خبری د پارا جوڑا کڑے دانو قل ستادا زبان اقدس زما د خبرو د پارا ما پیدا کڑے دے نو قل زبان دی ستاوی کلام پی زماوی قل ویدا زبان بیا زبان دے چی باغی دا اللہ کلام بی دا زبان دے دا سشیرے حدیث کرا دی امام الانبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی نبی علیہ السلام فرمائی اللہ دا کائنات دا تخلیق نمخ کی قرآن لستے ہو اور فرشتو آورید لیو سوزر کالا مخ کی
قرآن لسته او ملائکو اوریدلیو. اغا ملائکو چی واوریدو د دې قرآن صحیح سوا بنا بر اختلاف روایات. بعضی احادیثو کی راضی سورہ اعلاو، بعضو کی راضی سورہ یاسینو، بعضو کی راضی سورہ طاہاو. خبارال قرآن کریم دا اللہ اور لستن کے بذات خود اللہ. شان ورشا کشمیری رحمت اللہ علیہ نے چا تپوسو کوئی حضرت پا سولو جلد تفسیرونا دا قرآن لکلی شوی دی چا حق ادا کرنے ندے. بے شمار تفاسیر، لوی لوی تفاسیر لکلی شوی دی، خو ہر مفسر اقرار عجز کی اور آخر دخلو تحقیقاتو نبا دا اللہ دا قرآن مخی تا ہتھیار کی دی. زما علم ناقص، زما قلم ناقص، زما فهم ناقص، زما پویا ناقصا. اللہ دا قرآن حق ادا نشو، اللہ دا قرآن حق ادا نشو. داولی شاہ سے بوی متن دا اللہ وی شارحین عبداللہ شرح کون کے عباد اللہ خبر دا اللہ وی خلد عبداللہ وی بیا حق بسنگا ادا کی دیش. دا بندہ دا خبر حق بندہ ادا کی، دا اللہ دا خبر حق اللہ ادا کیش. عبداللہ نشی ادا کو ہوئی گئے. امام الانبیاء وی ما عبدناک حق عبادتک. قرآن خود اللہ کلام داسی چرت کی دیشی چی خبر دا اللہ وی شرح کون کے بندہ دا اللہ وی اور خبر دا اللہ کلام دا اللہ کتاب دا اللہ حق اداش دا نشی کی حق ادا شوی و حق با ادا کی گی. اللہ لستے و اللہ بے للی آغا حق اللہ ما یلیکو بشانی سمچی دا اللہ دا شان سر مناسبہ. اللہ بے للی دا حدیث در طبیعت دوبارہ پورا کو من میانس کی بل طرف دلا. علامہ قرطبی سورہ لقمان کو تفسیر کی حدیث ذکر کرے دے. قیامت کو رزب اللہ خپل قرآن للی. قیامت کو رزب اللہ دخپل شان مطابق دخپل کتاب تلاوت کرے. لیکن آغا غرگونا دا اوریدونا با محروم بھی چاچی با دنیا کی سندری اوریدی. اللہ کے بندو، اللہ کے بندے بن جاؤ، اللہ کے بندے بن جاؤ. دیر دا فتنو دور را لے یوزے ہم پاک پاتی نش تنصب الاسنام فی المحاری. دا اللہ پاک کور جماعت پاہی کن کو موبائل سندری راش تبے ناوری بلی دربانی پا زور آوری پا جماعت کی بے دربانی آوری پا مانزہ کی بے دربانی آوری. اللہ اللہ یو دا خفگان خبرہ، یو دا جذبات خبرہ، یو دا غصی خبرہ. دعوتی یو طرف تکو رازے زدر تا دا غیرت خبرکو، زدر تا دا پختو خبرکو. کافران دمر محنتو کو، شیاطین دمر خواری اکلا چه خپل شیطانی آوازون جماعتون تنا نیستل. خلا پدی ارمان دیر خخ کر دیر بخخیگی دیر روان دی. منهم من قضا نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبدیلا، ما بدلوا تبدیلا. خپل وطن، خپل عدالت،
خپل قانون نشو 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 خپل وطن دی، خپل عدالت دی، خپل قاضی دی، خپل وکیل دی، خپل معامله ده، خپل قانون نشو اور آغی خپل نا ستا وطن لا دا اللہ کور لا خپل شیطانی آواز راوسا. کزی غوارم کزی نغوارم زار سورة چری وامو خفگان کو مالا بدا آواز رازی مالا بدا آواز رازی ولی دا کو ضرورت شد ولی دینا بغیر خلق مڑکی گی جوان نتیری گی دا خص دا جوان دا پارا لازمی عمل اور دی کسی دی اللہ دا پارا او زوانانو سمر دا فتنو توفان ناروان دے دمر غیرت دا قرآن بسارو کے سمر محنت چی دا قرآن دشمنان کی دمر محبت او اظہار محبت دا قرآن سارو کے زیاد نغوان حق میں کی گی خون نغوان زیاد نغوان دا اللہ پکور کی دا اللہ واسطہ در کو دا موبائل مرا وقت قرآن لوان مناسب آنا خوز زیاد نغوان دا سوال کم دا مینت کم دا موبائل مرا وقت دا اللہ قرآن لوان لیکینی دا موبائل و دا قرآن سن نسبت اس حمام میں تو ہم سب ہی ننگے ہیں زگیلہ دا چاہنا ہوتا زسوال مینت چاہتا ہوتا اللہ با قرآن لولی بندگان با قرآن اوری آغا با حق دا قرآن ادا کی آبا سکی گی حق دا قرآن با ادا کی گی چی خبر دا اللہ کلام دا اللہ کتاب دا اللہ لستن کے پخپل اللہ بیا با حق ادا کی گی دلتا خون ادا کی خوچی حق ادا کی گی بیا ہم آغا وگونا با محرومی چاچی پا دنیا کی بسندری اوریدی نبی علیہ السلام پلا روان دے بانسرے آواز اللہ اللہ دوانو جہانو سردار پا وگونو کی گوتی ورکڑی وگونے بنکل دونے واغستل او چی مزلی وکو صحابی تاوی اس آواز رازی وی نرازی وی باس سیشو وگونا کلاو شو صحابی عبداللہ ابن مسعود راوی نبی علیہ السلام سائی برخ کا تکیگی پا منڈا منڈا راغلے دے زغلی دلے سڑے چوز غلی خسا خرابش ابن مسعود دا دمر ساپور تخکتا ولی دا سی زغلی دو ولی رائے اذا اللہ حبیب سندر و آواز راتا ما تیختا اکڑا لقد اصبحت ابن مسعود ابن ام عبد تو خوگر زیدی دی آیت قرآنی مصداق اذا مروا باللغو مروا کراما مومن خواغ دے چی پر لغو عبسیات و فضولیات و تیری گی پہ عزت تیر شی ادری گی نا ازان کیوں باسی کنور سلے کی گی واسمو نرسی بندولی نشے زان ساتے اس دا زان دا ساتلو ضرورت اس دا زان دا بچکولو حاجت زب درد دل قطرہ قطرہ زبدا خبرکو اس دا جمہوریت دا بچاو دا پار اتفاق شوئے دے زا سیاست تا منافقت ویل دا دی دور دا سیاسیان و سیاست نہ سیاسی خبری کوم نہ سیاست سرمکان تو پی ڈی ایم پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ صدر سے مولانا سے
مولانا سے محترم سٹیج ناستی سندرے بگیگی پکرسے ورسر زنانا بے پردے ناستی مولوی صاحب مالا دا پڑکی عزت گران دے مالا دا گیری عزت گران دے مالا دا اللہ دا دین و دا اللہ دا قرآن عزت گران دے دا بی عزتی دا چستاوان دی سندرے بگیگی ڈولکی بگیگی مولانا صاحب محترم تا سر بی حجاب بی پردی زنانا کی نی دا بی عزتی دا ستا بی عزتی دا زستا عزت وا ستا زما جامع یوادا ستا زما دعوی یوادا زبولی ستا بی عزتی بانی خوشحال ستا کو بی عزتی خفا کی دا بی عزتی دا بی عزتی دا نندا خبر عام شو مشرانو ته بیادی تصویر حرام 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 څنګه حلال شي زما د لاس څنګه حلال شي زما د لاس حلال شي زه دلیل کی خلقو پیش کړم که تاسو وایي تصویر حلال دی مولانا سے تصویر وباسي مولوی صاحب تصویر وباسي کدا حلال نه حرام وي بیا په جمعاتونو کې به بیا به د مولیانو دا کار نه وینا نن سندرې حرامي دي سبا به زما د لاسه سندرې ډولکي رواش تاسو من منی کوئ چې په ودونو کې ډمامي مغه کوئ ستاسو په جلسو کې چې غږیږي ستاسو په جلسو کې چې غږیږي ولې مولوي صاحب نو ناس په سټیج ملا صاحب دلیل دی ملا صاحب حجت دی خلق ګوري ملا صاحب جلسه کې په سټیج ناس دی دا دلیل دی دا حجت دی الله د پاره الله د پاره الله د پاره شریعت دا احکاماتو ملنڈی مکوی نمنگ معصومی و نتاسو معصومین ہے لیکن داسی جرت سر گناہ سری نصوص و خلاف پا بہادر ایسا خلق دا پار لا تکونو اول کافر بھی علماء ذکر کے یہود تولی ویڑن بنی کافران مجوڑے گئے زکا چې دا مشرانو کفر خلقو د دې په لیدو کا او د دې په اقتدا کا دا مقتدا او مشرانو امامان دې چې کوي ولې تبه ولې نه کوي د په سر پټکې دي د پوری علم خطه دي دا مولا دي دا د شریعت نه خبر دي دا د قران نه خبر دي دې چې کوي ولې من به نه کوي هر ورځ د بلې ورځې نه ابتر او بدتر من کما جڑاؤ جاؤ کم کم فریاد اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے یا علماء الدین مالی اراکم زما مرشد زما شیخ کلا کلا چگوئی ایا علماء الدین مالی اراکم تغاضیتم عن منکرات الاوامر ام الامر بالمعروف والنهی فرضکم فآرستم عنه اعراض حاجری او د دین علماء سوشول نن سوشول چیز تاسو وینما چې تاسو د امر بالمعروف او نهی عن المنکر نه مخړولې دي ولی امر بالمعروف نهی عن المنکر ستا فرض نو چې تاتی اعراض کو تاتی ځان غافل کو تا خپل ذمہ داری هیر کړه اغا ولید اللہ د کابل گرام شہید مظلوم رحمت اللہ تعالی علیہ بوی ہدات الدین قد ظلوا وقد بانت ضلالتهم
هداة الدين قد ضلوا وقد بانت ضلالتهم فباعوا الدين بالدنيا فما ربحت تجارتهم. دین مشران بیلاری شول اور گمراہی سرگند دا شائع دا ظاہر دا ولی گمراہ شول زکا چی باعوا الدین بالدنیا فما ربحت تجارتهم. دینی دو دنیا دا گٹلو ذریعو گرزولا دنیا گٹلی پی شروع کرل دی تجارت دی معاملی دی سودا اس گٹو نکراولی دیران گٹی نو ارد بیلی گیلٹ گٹی سر بیلی اقتدار گٹی دی سملے چوکے گٹی الت ایمان احکام دا شریعت بیلی فباعوا الدین بالدنیا فما ربحت تجارتهم. تاسو خپانه شیخا مالا دا خیانت خکاری مالا دا خیانت خکاری چی زو ستاسو تا پا خیستا آواز قیسا شروع کم اور تاسو پا جذباتو کراشا واہ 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 ماشاءاللہ سبحان اللہ اور نور دا مسئلی دا اصلاح والا مسئلی غم ہونا کم نظمہ دا ڈیوٹی دا زم مجبور ہے تاسو خپا کول نه غواړم خو زه مجبور یم ځکه زه مامور یم زه مجبور یم ځکه چې زه مامور یم ماته د الله دا امر دی فاصدع بما تؤمر. صدع ویل کېږي د شیشې چاوندې ته شیشه ماته شي نیغه کرښې فاصدع بما تؤمر. اچھا پوچھا مسئلہ بیان سوکی منی نمنی خوشحالیگی خپکیگی خپلیگی پردیکیگی دی سر زمن کار دا دی چی منکر دا برد کو معروف پلا و خلق را بلی زمن دا کار چاہتا یاد دے دا چانا ہیر دے سرے ممبر وہ خوابوں کے محل تعمیر کرتے ہیں. زما خدا کوششی چیزوں خلق واخ واخ سنگ واخ سرے منبر وہ خوابوں کے محل تعمیر کرتے ہیں علاج غم نہیں کرتے فقط تقریر کرتے ہیں. قوم تباش تقریر نڈیر اللہ واللہ. چلو بھئی آمد انبر سرے مطلب اللہ کریم دا کائنات دا پیدا کولو نمخ کی دا خپل قرآن کریم صحیح ساول استلا ملائکو واوریدلا فرشتو چکلا دا اللہ قرآن واورید حق کلام واورید نو چریکڑی توبا لأمة تنزل عليها وطوبى لأجواف تحمل هذا وطوبى لألسنة تتكلم بهذا. زیری دی خوش خبری دی مبارک بادی دا اگر امت لا چی دا قرآن بپی نازلیگی دیر دا مبارک بادے حقدار دے آغا امت چی قرآن بپی نازلیگی. لیکن فرشتو تصفتوا چی دا امت بد قرآن سمر قدر کئی سمر احترام بکئی سمر ادب بکئی سمر حق بمنی بس آگئی خوبدی کوئی دل چی دا دی عزتنو کتاب چی کم امت تا نازل شاہ امت لزیری دی کم سینوں کی چی قرآن زائشا
کم زړونه د قرآن المارۍ شولې هغه سینو له مبارک بادي او زیري دي نو په کومو ژبو د الله قرآن بیانېږي هغه ژبو زبانونو له خوشخبري ده هغې له توبه مبارک بادي ده ځکه چې لقد انزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم قسم دے زما پخپل عالی ذات قسم دے ما تاسو لا عظیم الشان کتاب نازل کرے دے چی پدی کستاسو عزت دے پدی کستاسو شرافت دے آغا عزتونا دا دنیا دا برزخ و دا عقبا طول پر طول قرآن کی دی زکا چرالی کن کے دا قرآن واقدار دا عزتون دے تعزو من تشاء و تذل من تشاء عزت ورکے چال چستا خوخشی تو عزتون آخلی چال چستا خوخشی ولی زکا بیدی کل خیر ستا پلاس کی نفع نقصان دے ستا پا دستی اقدس کی ستا پا اختیار کی خیر و شر دے اللہ اور تا دا خیر فیصلی دا قرآن سرا پا نسبتی وفا پوری تڑلی دی تا دا اعلان کرے دے چی فیہ ذکرکم او دنیا والا ستاسو عزتنا زما پا قرآن کی دیا فلا تاقلون و تاسو نپوئے گئے و تاسو کی عقل نشتا پویا فهم نشتا نپویا شوئی نبیلاری شوئی عزت پسی در پدر شوئی لیکن عزت ملاو نشا عزت ملاو نشا ولی چی اصل منبع د عزت ذریعہ د عزت وسیلہ د عزت د اللہ قرآن آگی تا خستاسو پامنو آگی تا خستاسو رغبت و انابت و توجور محبت و مودتنو فیه ذکر یو جمله ویما و دا ویلو دا بار بار دا ویلو دا ٹھیک دا کنا او دا ترغیب دا پارا ویم بس پیسا خلاصا ترغیب دا پارا ویم تی دا زڑپ وگو آورا بیا دا زڑپ جیب کی سنبالا وعدہ دا که خبر دا خیری بیا دا سنبالا ولو دا زڑکی دا زائکولو دا او که دا خیر نئی رشتیا نئی بیا وی غرزوا ستا مرزی دا تیو تالا گورا دو وگونے دی پامنس کی تالا دا دا عقل دلتا ماورا خودیا دلتا تالا کپتول برابری سنبالا کا کپتول برابر نہیں بی وی غرزوا اوے زد قرآن داعیما زد اللہ دا قرآن نوکریما زد قرآن دا پار سوال مینت کون کے ما ز قرآن طرف ترا بلون کے ما زکا چی زد دی قوم خیر خواہ زکا چی زد دی قوم خیر خواہ ما زکا چی ز وارث دا انبیاء وارث دا نبی غندی دا قوم خیر بلٹی او فیہ ذکرکم خیر خوبدی کی دے عزت خوبدی کی دے زکا سوال مینت کم دعوت در کم ترغیبات در کم یا ترہیبات سر تاسو یروم تو قرآن دا خلاف را زکا چی زستاسو خیر خواہی ما خیر پسکی دے واورے بھئی واورے دا اللہ دا قرآن دا خیر دا اللہ دا قرآن دا بھلائے دا اللہ دا قرآن دا عظمت دا ازدکڑی دا پارا پدی زان پویاولو دا پارا دا جملہ واورے دا قرآن او دا صاحب قرآن حیثیت واورے مقام واورے برکت واورے
जो इससे जुड़ गया वो उड़ गया, जो जुड़ गया वो उड़ गया, जो फिर गया वो गिर गया। तसु पोईगे पूर्दु जो जुड़ गया अगवाल वत कुरान सर द चा द वफारिश्ता जोड़ा शो वाल वत सुमरला रसूलुल्लाह पे जन्नत के रवान दे मखी द बिलाल द खो कशार दे बिलाल द हबश तूर गुलाम गरीब आजिज। क्यों जनाब? जुड़ गया, जोड़ पैदा के जो जुड़ गया वो उड़ गया, जो जुड़ गया वो उड़ गया, जो फिर गया वो गिर गया। यो बिलाल तोड़ दे, यो साद तोड़ दे। दा अहादीस की नुमराजी जुलेबी इमाम अल-अंबिया लरागवी अयमनौनी सवादी व दमामत वजही मिन दुखूलिल जन्नह। एद अल्लाह हबीब आया जमादा तूर रंग दा बदरंग शक्ल मा जन्नत तदतलू नब पाती की जब जन्नत तनजम वली चीज तूरिम गरीबिम बदरंगिम। रसूलुल्लाह पोश चीजमा साथ जमा सारी दर्दी दले दे वली जनाब वली दासी खबरी के दादा बनु सुलैम ने कबीले उच्चता दा लेकिन आजिजो गरीबो मिस्कीन दे शक्ल सूरत नमदासी देर हुसनदार न दे देर मजेदार न दे। हा हकीकी जमाल हकीकी डौलो हकीकी खाइस खुद दे खल्कु नसीब दे। खुजाहिरन रंग न तूर दे शक्ल न बदरंग दे माल न तशरासी दे कबीले उच्चता दा लेकिन गीला मंगरागे अयमनौनी सवादी व दमामत वजही मिन दुखूलिल जन्नह। एद अल्लाह हबीब साजिज हकीर फकीर तशला से बदरंग तूरा वली जब जन्नत तनजम जन्नत तब नजम। रसूलुल्लाह फरमाई सुशु वली दासी द उम्मीद ओ द खफगान ओ द गीली ओ द शिकवी खबरी के एद अल्लाह हबीब पूरी नजमा दी जवाने ता जवान जलमे मारूब रमटी मा लेकिन फर्क दारे मसला दादा ची गरीबी मा मसला दादा ची बदरंग ओ तूरे मा सूकरा लल्लू खूर नरा कई वाद नरा कई दा बदरंग दे दा तूर दे दा गरीब दे नुवरिज जन्नत तब नजमा। इमाम अल-अंबिया मुस्केश वेलान शाह रज़मा मरगरिया बदर रज़मा पलास बियात दे ईमान करे दे उरवा इब्न मसऊद सक़फी दे दबनु सकीफ कबीले दे लान शाह मावरीदनी दीदार डेरा खिस्तलुरदा डेरा खूबसूरत अदा डेरा नेक सीरत अदा लान शाह तू आया रसूलुल्लाह राले गले मादख पली लुरला जमा पलास के राका निकारा का दासाद यादा जुलेबी पमंडा मंडा रवान दे आखिर हजरत उरवा इब्न मसूद वरला रसीगी अलता दस्तक वर की जवाब मिलावीगी मम बिल बाब दावी हाँ ज़ेमा कासिद मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जद अल्लाह दा हबीब कासिद यो सवाल जवाब दे रसूलुल्लाह राकड़े दे तासु कपारा अगर हुआ तू जो जनाब वाया स खबरा दा वी खबरा दादा कि जमा वादा नश्ता रसूलुल्लाह व इस्तालुर माला पनिका किराका प्लार दे दिलुर मोहब्बत दिलुर मीना गालिब शवाओ इमा तदा रिश्ता मंजूरा नदा तजान तो गोरा जमा लुर तो गोरा जमा दिलुर द हुस्न द जमाल
خو ډیر شهرت دی او ستاسو حیثیت دی نوی نوی مسلمان شوی دی جذباتو د محبت په سیلاب کې لو شوی دی د لور مینا غالبه ده نو انکاري شوی دی الته لور په کور کې دننه دا خبرې واورېدلې چې دا صحابي رسول قاصد رسول زما بابا واپس کا نو چې بابا کور ته ننوته لور ورته وی یا ابتا النجات النجا اے بابا اوس د الله عذاب را روان دی اوس د الله قهر او غضب را روان دی زای ګورا چې کم زای پټ شو زای ګورا چې کم زای بنجات مو لار ورتی بچي سو شو وی کتورو که بدرنگو که عاجزو که غریبو دیتا بدی نکتر چی دا سوکو دیتا بدی کتلوی چی علی گلی چاہو دا خدا رسول اللہ ہر سنگ دے ما تا قبول دے زکا زما آدم رسول دے زکا زما آدم رسول دے ما تا قبول دے دارم پوش چو هودی دور خو می ډیره کجیره خبره وکړه ډیره ښایسته خبره وکړه پښیمانه شو را روان شو مخکې صحابي را رسېدلی دی ورپسې عروه رضی الله تعالی عنه را روان دی اول راغلی دی نبی علیہ السلام ته خپله قیصه کړې ده رسول الله پریشانه ناست دی په دې کې هغه عروه راښکاره شو صحابه وی دا دی راغی چې راغی نبی علیہ السلام د قاره ورته وی د غصې نه أأنت الذي رددت على رسول الله ما رددت تی آغا سڑے چی تا دا رسول اللہ فیصلہ رد کرا آغا چگا کرا بی ابی و امی انت یا رسول اللہ چی سو نوائے ستاسو دا خلی راوتی خبر زما دا تباہ سبب نگر سو نوائے زما فی غارم نیم پواشے ماتا دا خپلی غلطے احساس ہوشا خیری ہونا کہ زمان دا تباہ خبری ہونا کہ نبی علیہ السلام خواہ معافی گواری ویاو نو سبکے وی چی ستاسو آئے اغبکو ایزا خویم چی لور دی اور دی ساعت لور کا جلے بیب لور کا ویور بھی زمان لور لور بھی خو زمان ارمان دادے چی زمان دا لور نکاح تاسو پخپل ہوتا ہے نبی علیہ السلام کی ناست نکاح تڑی پلار دی جینے مشتا لکم شتا نکاح تڑی نکاح کی شپک سو درہم مہر مقرر شا 600 سعد رسول اللہ تبوری اید اللہ حبیب ما املیکو فرسا ما سر یو کوڑا یو چوانے نشتا 600 درہم دکم زیر رو ایلورم دکورا زمم دکورا زتلال شا او اوایا ابو بکر تا اوایا عثمان تا اوایا عبدالرحمن ابن عوف تا دو سو درہم آرا کے رسول اللہ حکم کرے صلی اللہ دی دریوانو نشپک سوارا ہو چلار دی تو ادری دا 200 درہم صدیق ورطوی کس چیز کے لیے چاہیے وعدہ میں ہوگا مہر دا 12 روپے پکار دی خواب دا والا 200 دا اللہ دا پیغمبر حکم دا پاس فی زمان والا دا ستا تحفہ دا والا شو عثمان انداسی اکل عبدالرحمن ابن عوف انداسی اکل صد پاس شپک سوا شو درہم شپک سوا پکارو او پیسی صد پاس شوی غریب سڑی سر دا روپو زائن غریب سڑی سر دا روپو زائن دا شپک سوا بکڑی لورکم نو دا دا پاس چی دی صبرو کا چی دا ناوی کور تراولم کٹ پوزے کٹوے سمسے ستیل مالگا دا کورتے یو سم بازار تراغلے سودا دا پار ما زاد علیہ چی کمی پیسیوی سودا کئی پدی کی آواز کی دیا یا خیل اللہ ارکبی النفیر النفیر اے دا اللہ دین سپایانو دا اللہ لخکر مجاہدینو راسوارش پسورلو ڈلی ڈلی جہاد داروز دے داسی روپے لاس کی نیولی دی اوبر آسمان تے اوکتا نظر نظرتن فی السما پیچی سنگ بے کتلی
خدا الفاظ دی نظر نظرة فی السما پتہ لگی سنگ بیکر یا اللہم لا جعلن هذه الدراہم فیما دا روپے خود خپلی ناوی دا پارا مارا ٹولی کڑے چرت پسترگو مگلو مگلو نکاو شوا پارمانو ارمانو وادو شا روپے دا مہر ملاو شوی مارا ٹولی کی دخپلو مرگرونا لیکن اللہ استا دین تا استا قرآن تا ضرورت دے مو خدا ایمان دے چیزانم پتا قربان دے نو جہانم پتا قربان دے اے الہ العالمین نندا پیسی بناوی لنور کو نندا روپے سامانونا سودا بناخلم آغا زیب لگم چت پی رضا کی گستا حبیب پی خوشاری گستا دین و کتاب لفائدہ ملاوی گی اسی واغست تورے واغست لاو پاس سور لاس پتراد مجاہدین صفنو پلا روان شا یو تورا کپڑے واغست لمخی پٹکا علماء ویدہ مخی دید پار پٹکا چرت رسول اللہ میو نوینی او واپس مینے کی چیزلار شاناوی کور لراولانن چوٹیوں کا مکو جی چوٹی ملاو ایوی جی چوٹی ملاو نشیدہ عاشقان دی مکتب عشق کے انداز میرا لے دے اس کو چھٹی نہ ملی جس نے سبق یاد کی چھٹی ملاو نشی نبی علیہ السلام میں انتی جنی مخی پٹ کڑے دے تورا کپڑے تڑلی دا صحابوی پس صفونو کی ولارو من نبی جنگا دیر پنار توب جنگی کافرانو سٹونے پریکول ناشنا نر غیرتی زوان مندر پلی کی را دا از پاو خواهی دا تیندکی و خوڑا دارا پریوت چرا پریوت اس پلی انتظار نده چه سوک بمی اوچتی نا نر دے نر توپی او دا سیدہ مٹی انو داختلی آو چی دے او انو داختل حدیث کرا فبانت سواد ساعدیه ساعد دا ساعد دا توری مٹی خکارش نبی علیہ السلام خواہ کی تیری دو یہ ادری گا دا مخدی پٹ کڑے دے ماو پی جن دیا وانت سعد تسعدی تاسی مخی کراو کوئی بی ابی و امی انت یا رسول اللہ نصعد مورو پلار میں دستاسو نا قربان شیاو دستاسو نوکر سعدی بی خواہ واورا انت سعید اصبحت سعید تو خوش قسمت وی و خوش قسمت شوی جنتی شوی بس دقی لگاوا دقی تندوا لار جنتی شوی صاحب ستا پا غیرت اللہ راضی شوی انت سعید اصبحت سعید بیا ندے پواشد پاسی ٹوکڑی دی کافران کو صفونو کی ننوتے دے او جنگی دلے دے بیا چا آوازو اصیب سعد یا رسول اللہ سعد شہید شاہ حدیث کرانی نبی علیہ السلام پخاورو کی کیناس پرلتی ہوا او ای شہیدان خودیر دی خدا سعد مال راولے سعد راوست دا سعد سرد اللہ دا حبیب پغیق کی پروت دے کو دوڑو خرد پوینو رنگ دا سعد سر دا رسول اللہ پغیق کی پروت دے او دا اللہ دا حبیب دسترگونا دا لڑائی دا اوخ قروانی دی او دا سعد پا مخ پریوزی او دا مخ دا سعد تین زلی کی اوخو سوخ چی دا اللہ حبیب او جڑل بے او خندل سا پا جڑا پسی خنداش لگ ساتھی او خندل بیا نبی علیہ السلام مخ مبارک دا سوار او تاوک تتے او صحابی والار دے بدری صحابی دے ابو لبابہ ابن منذر رضی اللہ تعالی عنہ صبر رو انش چگئے کر اید اللہ حبیب رائنا من کا سلاس خساری ننمنگ دری عجیبہ عجیبہ کارون اولی یو باکیتا لما باکیتا تسو جڑل نو ولی
دیم زحکتا لما زحکتا تاسو خاندل داولی درم اعرستا تاسو مخواړو لما اعرستا ولی مو مخواړو دور کله خو به داسې موږ نه لیدل نبی علیہ السلام ورته ابو لبابه اوسې واوره اما بکائی فشوقا الى سعد ہر چیز ما جڑاوا نو د سعد د مینی د وجنوا دا سعد په ما ډیر ګرانو ما ډیر خوبو د سعد مینیو جوړولم بعض علماوی د سعد دی مینی چې الله سره دین سره رسول الله سره دا مینوا چې هر څه په قربان کړل دیلوی قربانه او دیلوی مینی زو جړولما واما ذکی فرأيت منزلته عند الله هر چې بیا ما وخندل د دې وجینا چې ما د سعد مرتبه او مقام د الله په در کې په جنتونو کې ولیدلا چې الله سعد له ډېرې لوړې سترې اوچتې بهترې درجې ورکړې بس دی جملہ کی میں غرض جو جڑ گیا وہ اڑ گیا اما ذکی فرأيت منزلته عند الله ویساد کم زینا پور تشوی نو کم زیتا رسیدی جو جڑ گیا وہ اڑ گیا واما ایرازی حجی ما مخوڑاو نماولی دل چکلا دساد رو د جنت په دروازه دنکی دا د جنت حورو د سعد بیبیانو دمرا په محبت منډي وهلي سعد پلا استقبال د سعد د پارا دمرا په شوق را منډي کړي چې دا غي د پړلو نه پنسي اوچتې شوي پړلې ښکار شوي مال حیا رالا ما مخواړو لال شے د سعد بی بی توائے چی اللہ سعد لا پا جنت کی ستان خست خست بی بیانی ورکڑی جو جڑ گیا وہ اڑ گیا جو جڑ گیا وہ اڑ گیا قرآن اور صاحب قرآن سراد چا نسبتی وفا پیدا شا چال جوڑ نصیب شا چالا دو وفادار رشتہ ملاو شوا آغوال وطو لار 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 نکم زیت اولائکا هم المفلحون اولائکا هم المؤمنون حقا اولائکا هم الراشدون اولائکا حزب اللہ جو پھر گیا وہ گر گیا آغا مردار ابو جہل عمر ابن حشام پا میدان دا بدر کے مردار پروت دے جو پھر گیا وہ گر گیا آغا قریشی تک سرسپین مالدار نصبدار عہدیدار ابو لہب گر گیا دمرس خاشے دے دمر بیناک شوے دے روایاتو کی راضی چھ دے داخری وقت آغا ذلت دا دنیا دا پارا نشان عبرت شا دانیس خاشوی بینونا خوارش والنکوٹا کے بن کا بیالتا دا ذلت پا مرگ مرشا خپل بچی نیز دے نشول ورکلے چواریانو لے پیسی ورکلے اور اے وستل چی دا بابا زمانگا کندی تو غرزوائے خوری پیوارائے جو پھر گیا وہ گر گیا تمر زلیل شدا ابو لہب تبت یدا ابی لہب و تبا جو پھر گیا وہ گر گیا
دومره ذلیل شابو لهب چې خزه په بده یاد شوا و امرأته حمالة الحطب چواړیان چرال دا بینی ولید وي موږ د دنیا هر ډیران چتولی دا نشو چتو دی ورله پیسې زیاتې کړې مزدوری ډبل ټریپل واله خودی مردار لکند کې وغورځوي خپل بچی نږدې نه راځي الله الله هغه سید خلاص بنو دا گیر آواز پڑھاوئی دیکرا دیکا کو پکند کی اوپر جو جڑ گیا وہ اڑ گیا جو پھر گیا وہ گر گیا بس دا ٹکے یاد ساتے عزت واڑے کامیابی واڑے سعادت واڑے اطمینان واڑے امن واڑے خوشحالی واڑے جنت واڑے دا اللہ رضا واڑے دی سر جوڑ پیدا کے اللہ مود دنیا و دا آخرت کو خوشحال اقول قولی هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو